Dar zmuș și zice de benezire, dar ptar la ulei, la că ingen gaslet bă de ursara hăste, e bea de iue, gata pe păsa pe căie de pâine. Și pe vătan că șază serp de spila mahă dordă iuhuri. Nori am de mel, ma la șa ahuri, am de chineanul la șa ahuri, am de cor, de ogulul, de tulul, în raunul așată, bă serp dui pată și au spai pată. Tul, vai, da, da, Khudai ne'amat tai, da, Khudai ne'amat tai, mubarak tai sa, ka na? Re'amat. Bia, ce lăși lui și uai, șază pitnat. Avala vraz re'amat, vei doi mă răs pitnaș. Da, țângă, iară, ia, ia, avala vraz pitnat, că ia, ia, pă... Ustu ra'amat ca. Ia, ia. Mă, ul tă căpil și arma, pă doa zără bălilii tărăvă, stai și? Pă doa crule tărăvă, la. Zmă, ul tă căpil și arma, ta supăr călăde. Da, s-o aici era drăviu fărăcte, چرا پختانه زمانه کپیل شرما هم جوړولای شي او زمانه یو معمولی فنکار هم جوړولای شي دا د پختانو په خپل لاس کې تانه ټیبل ټک هم دی ټیبل غټي کای پښتنزا غټي کای په بد خبره غټي کای په بی بوګس باس غټي بس دوی ته بدته بیس ورې لکه د نن شپې ګټه بد دی کته خو بد کېږي که خوشاله کې السلام علیکم ویلکم ٹو خان کاسٹ زیم سہیل اظہر خان نن زم په پاڈکاسٹ کې د جنوبی پښتونخوا نه یعنی د کوټه نه یو ملمر غلې ده د روزی خان شوق پنو باندې په جنوبی پښتونخوا کې په پښتنو کې ډیر لوی نوم لري مونږ الته تا او ډیر زیاتې خې ټوخې کې او په دغه ټوخو باندې ډیر زیات مشهور ده خو د د پښتنو نه بلا ګری دي او د پښتنو په مسایلو باندې ډیر خې ټوخې هم کوي نن ما د خوښو چې زه د روزی خان شوق سره کینم او داغه نه داغه چې کوم د فن دی دې باره کې وورو چې دې ته د سنگ راغې او دا سکه می ټوکې دي چې را د جنوبی پښتونخوا خلک په دومره زیات مین دي روزی خان سه اسلام آباد ته بخیر راغلی او د وخت را کول ډیره ته مننه مننه ستاسو ډیره مننه چې موږ ته مو وخت راکړی په خیر راغلی یو مننه زمونږ او د جنوبی پښتونخوا د خلکو په چې کوم اکسنت وته مونږ وایو د جبی چې کوم ډایلیکټ دی پکې ډېر فرق دی مطلب یوسفزی ډېره پسته ژبه ده او بیا کوټواله ژبه چې کوم ده هغه نو بعضې لمټې زما په خپله باندې په یو شیز کې به زه ډېر خطا کېدم چې خلک په انګریزي کې وایي ته دا کار کوي نو هغه یا یس وایي مطلب دا کوم یا نه کوم یا وایي یا ټیک ده جنوبی پښتونخوا والا یا وایي چې دا نه مطلب مسلې چې دا نه کوم تاسو زم چې تاسو چیک کوئ تاسو وایي چې نه نو تاسو وایي یا زه هم یو سټیګ چې کوم ورګي و دا وې سره ودا وې مو نه زبر کنفیوز شوم چې را دې وې چې ها کنا او نو د یا په انګریزي کې مطلب دی چې یس یس وو او تاسو وو دی نو نن به سره چې کوم مجلس کو نو ما او تاسو په لفظونو کې به کېدې شي ډیر زیات په ډیرو لفظونو تاسو په ونه شمه بیا زم یوسف زی چې کوم دی د برې پښتونخوا خلک نو هغه بس تاسو په لهجه کې عموما په بازو ټکو نه پوي نو کېدې شي زه په منځ کې وټو کوم چې د پلاني لفظ دی مطلب سره کېدې شي زه په یوګم خو ماته پته راځي ما چې کوم ځای ته وګورم مسله نه ده مسله نه ده زه په تاسو په لهجه کې هم تو کې وکم مو خو کمیډي کو ګوره دې ته خو موږ ارتیا لرو دا خو موږ مسله ده زه به د سوات خلکو سره مور خلاصو پوي کوم به د ډیر خلک بم پوي کوم ګسره به په وردو کې یو څه ګپی ور سره کو ما تم دا خو ټول پښتو ده ټول پښتانه یو بس لهجه پنځلس کیلومتر بعد هم چیږي دای خو روزی خان سیم زمونږ د سوات او د څوک چې بلوچستان ته تللی دي یعنی جنوبی پښتونخوا ته تللی دي ولته په کوټه کې زمونږ په جون جوا کې پرخته زمون دا وایو چې زمون د خیبر پښتونخوا یا د سواد د خلکو په جیب کې زه اکثر دا خبره کوم چې راکه دیرش روپی وی نو دې لګی 100 روپی ټیک شو دا څه کار کوي د جنوبی پښتونخوا کې په جیب کې 100 روپی دې لګی 100 روپی نو د زمون خلک په خو غړ غړو گاډو کې کورونه ګوره نو په ناست ولاړه کې د پیسې خرچ ډیر سی واده او د غټنی چې کوم استطاعت یا کمی او په جنوبی پښتونخوا کې ډېر خړ پړ سړی وي خبر به بل عرب پتی وي نو دا دومره فرق کولی دی یار فرق نو دا دی یو خو سره مطلب زموږ ستې د خلکو فرق په دی واجه هم دی ستاسو خلک چې کم دی تعلیم یافته خلک دی
ایجوکیشن د خلق دی لږ یې ترموز ژوند زده کړی هم دی او ښه ژوند هم د دا نه دی چې سړی یو ډېر خراباتی ښه ژوند هم دا دی چې د سړي ژوند په ډېرو اصولو کې روان وي هم یې مېلمستیا ښایسته وي یو په مېلمستیا کې زموږ وروستی د مېلمستیا دا پارک دی هغه خو بېل مجلس ته چې زموږ خلک په مېلمستیا کې مطلب ډېر دیګونه پخوي ډېر دیشان در وخې ډېرې بلا وخې ډېرې غوښې درته پخوي زموږ ځای کې وخې نه وي هغه خو بېل مجلس ته چې هغه ستا مېلمستیا پورې وکړې خو مېلمستیا ګرانه کړي که بل وار بیا تا ته هغه څوک راسي بیا به ته هم د ده قدر دیشان پخوې مطلب پښتونواله باید سره وکړو بس ولاړ سو پنځه خبرې سره وکړو پیاله تورې چای بس په یو سالن کې دال وي سبزي وي هر شی چې پوخ وي ولې پر دغه شي زموږ مشران هم ډېر ور کړی دی که خان شهید بابا یې دلته په تېر بیس کې هم یاد شو که باچا خان بابا یې هغه مطلب خپل ځان یې وژی ساتلی دی مطلب ګاندیجي درواخه خو په ډوډۍ نه و مور خوا د نن یې این تر کومه ځایه رسولی دی هغه خو این دی مطلب د ګاندیجي برکت پر پروت دی زه که زموږ د مشرانو برکت پر موږ نه دی پروت نو موږ خو یوار پاکستان بیا موږ پښتانه یو موږ خو هم څوک نه منو چې مړ سي بیا یې ښه ژر اکسپټوو په ژوند کې ډېر اخراجات ښه نه دی مطلب ډېرې پیسې چې پر پالتو خوراک شانو سړی ګاروي مطلب د زوی پر پیس بېګار کې پر بل شي بېګار کې تر هغه لېجې یو تا خبر وکړ یوه یوه ټوکه به هم پکې کوو تا ویلې تاسو یو نه ته وایاستئ موږ یو یس ته وایو زموږ پخوا یو ملګری وایي تازه انګریزي زده کړې وه بیا نو په کلي کې اتڼ وکړي اتڼ چې وکړي هغه ملګرو ورته وویل څنګه اتڼ وایي دا ول ډېر ښه ټیسټ یې وو ول ډېر ښه ټیسټ یې وو هغه ول ټیسټ خو نو د خوراک په شکر راځي په اتڼ کې خو نه راځي په اتڼ کې به څه ټیسټ نو لېجې به ورسره زده کوو مسله نه ده ستاسو په لېجو کې به ډېرې ګپې کوو نو روزي خان صاحب زمونږ د خلکو لکه چې کوم خیبر پښتونخوا ده پای کې زیات خلک مطلب کوشش دا کوي چې زما دي نوکری وي او جنوبي پښتونخوا کې بیا خاص کر د پښین خلک یا د قلعه سیف الله خلک هغه نن سبا په پاکستان کې چې چرته هم هوټلان دي نو په زرګاه هوټل په کراچۍ کې یوازې په یو ښار کې دي بیا په هر ښار کې دوی چې کوم دی خپل کاروبارونه خواره کړو ماشومان کچنیان علاقان وي یا په هوټلونو کې کار کوي او نوکری نه کوي نو پرې پښتنو کې چې دا نوکری دا چې کوم روایت دی او د کاروبار دا دې ته په کوم نظر ګورئ چېره دا خو زمونږ هلته زمونږ بیا بله مسله دا ده چېره په کوم کار مونږ اخته شو چم ګاونډ نو ټول هغه کار کوو که نوکري وي نو بیا او چې کاروبار وي نو بیا کاروبار وي نو ستاسو دا پښین والا ډېر ښه کاروبار نه کوي دا څنګه دو شروع کړل دا خو داسې حساب دی پر دغه مخکې ما ټوکې کړې دي داسې حساب دی یو خو ښه اعلی تعلیم سړی حاصل کړي ښه ایجوکیټډ دی مطلب بیا وده ته ښه ملازمت میلاویږي یا دی په یو ځای کې ایچ ډي یو یا یو انجینیر یا په یو بینک کې منیجر یا یو بله ښه اتارټي ورته حاصل یا مطلب پی ایس وي سکیټري وي بل وي دا خو لوی اودیس وي یا ښه ډاکټر یا ښه پلاسپر یا بل څه که نه یو خو داس په بل داس په مطلب دا چپلاسی چوکیداری او دا غشان زموږ د خلکو زندگی د حکومتو امر خو له خدای مهربانه دی چې پلانای سړی وزیر شي نو به بیا ما ته ملازمت راکی یو بار 25 کاله په ملازمت پسی بیا 25 کاله بعد پښتنه زیبه کې څو تنخواه ده دی یاره بس ګزاره ده 16000 دوه سوه تنخواه ده اوس مو په 16000 دغه دونی ګران غوړي ته اخیستی سې غوړي څونی ګران دي ملګرو ته مال غوړي اوس دا رقم سو لکه پولیو و دیک ته بیې په څاسکو وراچي که نه ډېره ګراني شوه ا د تر د څاسکو یوه کیسه رایاده سوه زموږ پخوا یو ټیکهدار و ډېر کنجوسه ټیکهدار و ما ورته ویلې ته و ریت او باجریت او کرشت چم سیمټ د دوا په چمچي وراچه د دوايي په چمچي او مطلب چیرې نو چې ش نو کری وسړی ته اصل اس و ش عزت من هغه نو کری بیا ډیره بهتره نه ده خو کاروبار تر در بروالی
هغه بیا په دې بهترینه ده تر کاروبار بیا هم نه ده بهترینه ولې کاروبار یو ډېر برکتجن شی دی خو بیا معنا بیا په دې لري مطلب د یو بل پښتون ورور به یو کار پکې وسي یو ورځ به سکالرشپ پکې وسي یو ورځ به یې مطلب په ښه ورسي د پښتنو کارونه ډېر خراب دي مطلب د چا په نوکرۍ کار خراب دي د چا په څه کار خراب دي دفتري کاروایي کې هم چې پښتانه افسران ناست وي نو بیا هغه ستونزې د کام دپاره ډېرې اسانه وي خو ما زموږ پخوا ګپې وکړې زمونږ دخوا افسران خو ما لیدلی دي ستاسو دخوا افسرشاهي خلک به زه وسوینم زمونږ دخوا افسرشاهي خلک چې دي هغه له کامه سره مینه نه لري چې کوچنی کلرک چې کوچنی اوده د کلرک غوار کې هم بس دی بیا دروازه په ځان پسې بنده کې بیا ستا دپاره دونه دسخت هم دی نه کوي زما و نوکري ته خطره ده زما و پلانه ته خطره ده پنځه لکه افسران ما لیدلی دي یو سړی یم بې پینشنه ما نه دی لیدلی چې پاکستان جواب ورکړي سې ته نان ایلیګل مطلب دسخطونه کوي ایلیګل څه نه یي مطلب آیني دسخطونه یي خو دوی هغه خپله افسرشاهي دوی ډېر بدل کړي ډېر یې غټ کړي ډېر یې خراب کړي اوس دغه زمونږ عموما مسایل دا هم دي که نه چېره زمونږ تاسو ته وګورئ نو چې کاروبار نه کوي او معاشي طور د ډېر مسایلو ښکاري اوس د بېنظیر انکم سپورټ دا پروګرام چې دی که نه نو زمونږ عموماً دا مسله هم ده چې یاره مونږ وایو پښتنو کې پرده ده مونږ داسې پردې والا خلک یو او دا قسم مطلب مونږ داسې یو زما پرده ماته شوه او داسې شوه که نه بل طرف ته چې کله د بېنظیرې قطار له لاړ شي او هلته هغه مخکې نه دا ښځې په داسې قطارونو کې ولاړي نو معاشي حالات شته نو که پوخ یعنی مونږ خپل چاپېریچل کې وګورو او مونږ خپل مسایل حل کړو نو ولې به زمونږ زنانه دومره بې ځایه چې کوم دی په دې ریاست کې دا قسمه دیکې وي که نه او ځای په ځای به تاسو ګورئ ستاسو په ځای کې به هم دا حال وي دغه پښتانه په پرده کې دننه بې پردې دي مطلب اوس دوی په ښځه ښه تعلیم نه کوي دوی وایي بیا بې پردې کېږي دوی په ښځه ښه تعلیمي ادارې ته نه لیږي نو هغه چې بیا وخت پر تیر سي مطلب یا په کرجن سي یا د بېنظیرې و کتار ته مجبوره سي تا اوله ورځ ګوره د پښتنو په ټولنه کې چې کومې ښځې تعلیم کړی دي ډاکټرې دي یا څه دي یا څه دي یا څه دي کومه بې عزتي یې خاندان ته راوړې ده بیا خو عزت راوړي عزتونه اوس هم چې حساب سره وکړې تر نرانو ښځو ډېر عزت راوړی دی بې عزتیان یې اوس هم نرانو جوړې کړي دي بې نران د خپلې بې عزتۍ ملاتړ نه کوي بس پښتانه پر ښځه باچهان دي ته به نه راوځې نه به اسکول ته ځې نه به زموږ په وطن کې ښځه صرف د سپي له مخه ډوډۍ خوري نور یې هم د میلمه له شا خوري هم یې د کوچنیانو له شا خوري هم یې د کور د وګړو د ټولو نرانو وشاته بس صرف دوی پاته شي او سپی پاته شي چې دوی خپله ډوډۍ وخوري بس بیا هغه نوره به سپي ته ورکړي مطلب صرف یې د سپي له مخه خوري نو پر ښځو موږ ډېر زیات ناروا مطلب ډېر زیات شام پر اپلای کړی دي بوګس بوګس شان دا شام په ټولنه کې یو اهمیت هم نه لري که دا شام په ټولنه کې زموږ ټولنه به تر قیامته ډېره په ډیب کې روانه وي څونه خوند کوي چې د یو سړي خور ښه افیسر یي د سړي ښځه د سړي لور یو لویه مطلب پایلټ دي شي بل څه دي شي بل څه دا نه سي جوړېدی دا ګر جان د ښځې هر څه کوی سي زموږ هغه یې نه سي کوی دې کې اوس یو بله خبره هم ده که نه چې یاره زمونږ د بېنظیرې د پیسې چې کوم دي واقعتا زموږ معاشي طور خلک کمزوری دی خو ما ستاسو یو ټوک اورېده پای کې تاسو دا خبره کوله چې یاره دومره دا ښځې زپولي چې دوی دا ګوتې چې کوم دي بیا هلته کار نه کوي په ماشین باندې او دا زموږ ښځې چې د بېنظیرې دفتر له وړي لکه انجن ګاسلیټ به دې ورسره اخیستې بیا د یوې ګوته په پسپه کوې د پولې بیا یې دا ګوتې وروره نه هلته یې پر هغه ماشین یې نه اخي د چا هغه شوی وي د چا هغه ججې وي د چا هغه څه وي بهرحال
دا ګوتی باید موږ وخپل تنخواه ته نودی کو کنه په بین کې زه یوار لګېدلی وم بیا چا ول په ولې بیا زه وایستم ما ورته ویل وروره هغه نو بل ما ورته ویل بس ته له منیجر سره مه کیسه خرابه سوه هغه ویلې ول ستا په ژبه کې اوبه نه وې ول هغه کې شعر به ګوته په لندول هغه ستا ژبه وچه وچه وه نو په دا وجه ته وایستمپسېنوشمارولنوکرې نه ویستې ما ورته ول ته څه شي وې ما زه منیجر وم په بین کې زه خو منیجر نه وم هسي مې کا پکوله بل ملګري ویلې ول دروغ وایي منیجر نه و وکې شعر ته ناست و یې هغسې به ګوته وچه سوه بیا بیا ده ټول ګپ یې په راوک نو پښتنې ښځې باید د خپل اقتصاد خاوندې سي بیا ټولنه سمېدای سي دا د بېنظیرو په پیسو ولکه یا ګوړه وشوه یا بوره په وشوه یا غولې په وړه څونه ګران دي دا ایسې مازې هغه سړی په کرجن هم په ایسي او مستقله کار دې هم نه کېږي زموږ د خلکو په دې ښځو پورې ټوکې هم ډېرې بدې بدې ټوکې کوي که نه مطلب یو دا خبره کوي چې یاره د ښځو پوزه نه وی نو ول به یې خوراکو او دا ډېره عامه خبره ده ټیک شو نو لکه عموماً لکه دا داسې قسمه بحث په معاشره کې کیږي که نه هغه ستا یو ماشومه لور کوي ده او د هغې د مخې ته دا بحث وکړي نو د هغې هغه کانفیډنس چې کوم دی د هغې چې کوم مایوسي کوي موږ خو ګسره زموږ خلک خو دا ډېر بد رواج دی ستی خلک تر موږ یو څه پرواډه دي ښځه ته یو څه اختیار بلا مسایل دي خو لکه سرحده پورې بس خو تر موږ یو ډېر ښایست دی زموږ په وطن کې ما بله ورځ ورته ما پښتانه عجبه شان دي چې لورې یې وځې ژل کېږي ټول وایي دا د خدای نعمت دی د خدای نعمت دی مبارک دی څه که نه رحمت دی که نعمت دی رحمت بیا چې لږ لوی شي وایي ښځه پیتنات اوله ورځ رحمت وي دویمه ورځ پیتنه شي دا څنګه یاره یا اوله ورځ پیتنه که یا په وروسته رحمت کا یا خبره یې وکړه موقف یو که بل بیا موږ وایي د ښځې عقل چې دی په پونده کې دی که نه بیا هم شکر دی په ښځه کې خو ښه دی په هغه پونده کې خو یې پساو دی په نر کې ګسه شته نه او چې بس هم ته شوي د مور د خو دلاندې جنت دی د مور تر موږ ښځه ډېره په ډیپ کې ساتلې ده که نه ښځه سره به ښه کوو نه نه په دې کې شک نشته لکه ښځه د خپل حق خبره کوي نو زه ورته په بد نظر ګورم ټیک شو او که زه لکه زه عموما تاسو به کتلي که نه چې کله جنې تعلیم کوي نو څومره ستونزو مخامخ وي ته کالج ته ځې ته په ګپ ګاډي کې ځې د چا سره ځې که نه دا مسایل دي بیا چې کله دا نوکري شي او دا پیسې ګټل شروع کړي زموږ رویه یو شان بدلې شي ډېرې بدلې شي پښتانه پیسو ډېر مهین دي که نه ډېر مهین دي چې کله ښځه کور ته پیسې راوړي نو مونږ یې بیا ډېر قدر عزت کوو ډېر ښه مونږ ته بیا یېرېږو یا ښځې ضروري هم شي کنه پخوا تر 50 کاله له مخه زموږ په وطن کې برګه یا تړونه شوي دي زموږ پخوا مطلب ښځو نرانو سوسایټیانې سره کړي دي ژوند یې سره تېر کړی دی ناستې یې سره کړي دي مطلب په ډېر ښه ذهنیت یې دا شپه سره تېره کړې ده دراوه یې سره کړې ده تاسو دا خبره کوئ چې په ګډه باندې اتڼونه کړي دي په ګډه باندې مذهبي تراوې یا مونځونه کړي دي یا به آپس کې به پروګرامونه کول په چکر به یو ځای تلل دا شیزونه ټول شان شوي دي خو مطلب هغه وخت کې خو دغه نه و دغه اترتیانې نه وې دغه سهولیات نه و مطلب هغه شی په ریکارډ کې نه دی راغلی کنه دا کمپرمه شوي دي پر دې زه دا یم ناست یم مطلب د ټي وي سترګه موږ بینې دا خبرې راوځي که نه نو بعد کې زموږ ټولنه ډېره خرابه سوه اوس خو پښتون بله ورځ مو ملګرو ته ما ویل ما ویل پښتون خو اوس داسې سو لکه ګوګل که دې دماکه پکول هغه درکوي که دې امریکا په راغوښته هغه ته راکشوي که دې اتڼ پکې کوو هغه کوي که دې غزل پکې کولمثال یې د ګوګل لسوي په لیکه بحث و خبره د ټاپیک وتهږده او دی هر څه درته وایي هو مطلب اوس په نن نه شي دی
خر سم دی مطلب دبل چا هم دی پښتانه وای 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 چا ته وای غوښ دی سپی وړي دی په غوښ ته نه ګوري په سپی پیسې تښتي اوس نو ته خو یوار غوښ سړی په لوړ بلډینګ کې ناست یو سړی ورارې ولور ګلخانه ستا لور مړه شوه په لوړ سویم بلډینګ نو د ده ډېر طبیعت خراب شوی چرا ټو پیکچر اول پلور ته چرالې ول ستا کله لور وه چې ټو پیکچر وروسته راځي چې ستا لور کوم ځای وه میان ته چې را ورسېدی ول ستا واده کله اول کې چې لور یې کوم ځای وه منځ ته چې را ورسېد نو چې ستا واده کله چې مځکې ته را رسېدی را رسېدی ولته کله ګلخان نو دا ګرده سودا یې مطلب د پښتنو هغه داسې سودا ده بس ور په ده ودي سوچ فکر نه کوي سوچ فکر نه کوي چې مځکې ته سي بیا وایي ته کله ګلخان نو موږ یسو کوم نه یو ګلخانان که نه ګرد ګلخانان یو خدای دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي خدای دې داسې وکړي چې مطلب د په پېښور د کابل د خلکو دونه خوا بده سي لکه په کابل کې چې بد حال ویل چې په کوټه د پېښور د خلکو دونه خوا بده سي دا ګرد موږ سره اړ یو سره اړتیا لرو تا ویلې په لیجو کې ډېر پارک دی هېڅ پارک دې نه وي دا پارکونه به ټول باس وروره که څوک په خبره سر سره خلاصوي خلاصولی یې شي که څوک د یو چا په خبره ځان پوه کوي پوه کولی یې شي هېڅ مسله په دې کې نشته تاسو چې کله ټوکې ټکالې کوئ او خلک مو راغواړي بحثونه کوي که نه نو ستاسو سره د خلکو رویه څنګه د پښتنو خاص کر رویه څنګه چې یاره تاسو راغواړي کینې مو نو آیا زمونږ خلک د فنکار د ګلوکار یو آرټسټ کامیډین چې ورته وایي که نه کپیل شرما په هندوستان کې ډېر لوی نوم دی زما غوندې سړی هم ګوري او په کلي کې یو سړی چې کوم دی تعلیم نه لري دی خو فیسبوک شته هغه هم ګوري او په ګرد نړۍ کې چې څومره هم په اردو یا په هندي ژبه باندې پوهېږي کپیل شرما ګوري او کپیل شرما د کامیډي یو کینګ دی خو هندوستان کې دا کمال دی چې هلته کې آرټسټ ډېر عزت او قدر ولا کولی کېږي پښتنو کې کوم مسایل دي ستاسو سره د خلکو یار هلته صرف د کپیل شرما خبره نه ده چې کپیل شرما ته انډیا ډېره اتارټي ورکړې ده ډېر لوی سړی دی نه د انډیا د کومرسانو استاد ګلزار عالم ډېر پارک دی کنې ګلزار عالم هم نو تر چا کم دی خو مطلب په هغه بس هغه د انډیا دی د پاکستان دی ستا ارون باچا تر چا کم دی ستا ناشناس تر چا کم دی ستا مطلب ته څه شي نه لرې خو دلته هغه یوار پاکستان هغه ترجیح وه پښتون پنکار ته نه ورکوي بیا پښتانه خپله وه پنکار ته د ډم په نظر ګوري بله ورځ مې یوه ګپه وکړه ما ویل ټوله شپه وه ډولزن ته سرونه شوره وو چې سهار شي بیا و ډولزن ته موږ ډم وایو دا ته چې ورسره اوړې او راوړې نو ته چې شي یې پارک یې څه شو ټوله شپه مغزیان پورې کاږه کړي خو بیا و هغه ته د ډم نوم ورکړي بس خپل ځان بیا و ده ته ډېر عزتمن ښکاري ده پر دا شیانو ډېر کار سوی دی ډېر کار شوی دی دا معمولي خبرې نه دي پر پښتنو ډېر کارونه شوي دي چا ویلې ول یو ډولزن ډوله اخیستی و ملا په مخه ورغلو ول چیرې روان یې خیر دی هغه ورته ویل خود خیر دی که شر وایې خو ته به ورغلی وې که شر وایې نو ته به روان وې نو پر موږ کارونه شوي دي موږ به خپل پښتانه له مینې ډک خلک دي ګوره دا ته څوک یې ته نه یې پښتون زه نه یم پښتون دا دلته چې مطلب د پښتونخوا خلک وپن ته څونه ترجیح ورکوي یا د جاوید امیرخیل راغلی دی ټول خلک یې نازوي کرن خان د دغې د دغه وخت ښه سندرغاړی دی یارون باچا نور ښه سندرغاړی زموږ په وطن کې اجازو پاکستان نور و د ټولو ته پښتنو
یو مینه ورکړی د پښتانه چې تر یو چوکاټ راووزي تر یو یونیورسټۍ راووزي تر یو ماشین راووزي چې لږ یې ذهن تراش سي هغه پښتانه بیا ډېر خواږه دي بیا ډېر له مینې ډک دي دا د ګوګل والا په شانو نه پوهېږي خو ما یې تا ته مثال درکړو نه داسې عموما لږ اندازه داسې اخېستا چې د پښتنو په ټولنه کې عموما ټوکمار ته هم هغه عزت نه ملاوېږي لکه تاسو ټوکې کوئ ستاسو په فیسبوک باندې بلا خلک ګوري په یوټیوب د لارې خلک ګوري په ګرده نړۍ کې خلک ګوري خود ته راخلي د کپیل صاحب ما خبره یاده شوه یوه ورځ زه لیرې یو چا وغوښتم ویل ته به ماښام راځې زموږ پروګرام دی را ښایسته کوې به نو زه ورغلم ور ښایسته مې کوي بیا چې زه راتلم 2000 روپۍ یې ماته په جیب کې راواچول ما ورته ویل زه له پښتنو سره ډېر په مړانه پن کوم زه و پښتنو ته خپل قیمت نه وښایم چې یا زه دونه غواړم یا دون خو تاسو بیا راکوئ چې څونې پن ما کوئ د هغه په مناسب چې څونه زما عکې دی داسې شپه هم راغلې ده که زه دا درته وایم چې که ماته څوک په هغه شپه 15 لکه روپۍ راکړي په ما نه دي تاواني ما داسې پن کړی دی خو دوی ماته 2000 روپۍ بیا ما ویل بیا چا ول بیخی بیا دغه خبر یم ډیر کی بیخی کپیل شرما بیا پلان نو کوم ځای ته چې زه تللم هغه بلیلی و ما ول ته کپیل شرما په 2000 بلیلی ته راوستای شي په 2 کروڑه ته راواله زما او د کپیل شرما تاسو پر کړی دی څه معلومه ده زه به تر شیم هغه ځای ته مشکله سره رسېدو چې زه شیم کدی خو تاسو ما ځې له هغه ځایه زه ګس پکړی که زه د انډیا وای کپیل د دې ځای وای بیا به ته یوه کپیل ته دا ول بیخي شوکې هغه و پښتنو ته چې څونه ورنږدې بس بیا چې څونه ورنږدې هغونه به خراب هم یې دا زموږ د پښتنو پیترک داسې وایي چېره د رویو فرق دی چېره پښتانه زمانه کپیل شرما هم جوړولی شي او زمانه یو معمولی فنکار هم جوړولی شي دا د پښتنو په خپل لاس کې یاره زه په ذمواري کپیل شرما خو څه کوي زما یقین دی زه ګسر موږ له چا سره مقابله نه کوو نه له چا سره سیالي کوی شو زه ځان ته ډېر لوی کار کوی شم مسایل څه دي مسایل څه دي مسایل وزیر خان څه دي مطلب دا دی تاسو خو خلک په فیسبوک ګوري ستاینې به هم کوي بلا مینهوال بلا دی ټیک شو مسله کوم ځای ده خلک ولې نه اکسپټ کوي یا مطلب دا دی په دې ریویو کې دا فرق ولې نه راځي د خلکو پارک ځکه نه کې راځي خبره داسې ده ما ډېرې ګپې وکړې پر قسم قسم اوالو مې ګپې وکړې نو بیا له بده مرغه زمونږ په وطن کې که زه دا درته وایم د دې وطن په اصطلاح پلاله زه نه یم خبر زموږ د وطن اصطلاح خبر زه درته کوم زمونږ په وطن کې اوس هم هره جمعه مړی کېږي ریاستي بیل مجلس دی زما استاد تربرګلوي په تربرګلوي کې هره ورځ مړی هره ورځ پیمنټونه هره ورځ سود هره ورځ قبضې هره ورځ همسایه له همسایه تنګ هره ورځ لزینی ټینشن خلک ځان ته رسۍ واچوي څوک د پیمنټیانو قرضدار یي څوک بیا دا یو ټلیفونانې که چیرې پیسې نشته به ښځه به راکوي بخښنه غواړم دا شی زموږ په ټولنه کې شته نو داسې نورې ناوالې راواخله ناوالې راواخله نو دلته زه ګپې پکې کوم ما ته لا ډېر خلک وایي یاره نن په پلاني ځای کې مړی شوی دی ته ګپه کړې ده زه ورته وایم زه د غمو ضد خپل پروګرام چلوم زه ستاسو ومړو ته نه سم کښېنستی تاسو هره ورځ یو یو قتل کوئ زه به خپل پروګرام بیا دروم خو زه په د خپل پروګرام کې هم دا وایم چې یاره 15 منټه جذبات کنټرول که نه به مړی درځه کېږي نه به بل سره اصله باید موږ له جیبه وکاږو که قیمت کولای شو یو قلم په جیب کې پروت دی که نه د توپنچې زموږ د وطن ځوانان هلکان دي بس هغه سوچ یې داسې جوړ دی چې مطلب زه یو ښه بدماش وای پر فیسبوک یې داسې عکس لګولی وي مطلب دی ټکان کوي بیا دا اوس ته وجهان ته کوم پیغام ورکوي په جاپان کې تاسې یو هلک لیدلی دی چې د توپنچا نیولې ده روس دغه شان جوړوي په ګرد وروس کې له چا سره توپک ماری شته اوس خو داسې ده که بهر دنیا کې چې کله تا له نوکري درکوي یا تا راغواړي نو هغه ستا سی وی نه ګوري چې کوم ډاکومنټ سي هغه ستا د سوشل میډیا
پروفایل ګوري هغه ستا چیرې دې د کم سوچ او فکر خاوند شوی دی زما من خپل کشران ته میرم د اصلي د تصویران کم اس کم مور کوي دا چې مونږه څومره خطرناک خلک دنیا د خی کنه چیرې څومره جاهله پسمانده خلک منتخل کړي دي تاسو ته اندازه هم نشته خو بیا هم په ټولنه کې دا شیز دی بیا زمونږ د دغه رویو چې کم شیز پټ پناو هغه راول دی دا چې کم ټولنیزې رسنۍ دي یعنی فیسبوک دی ټویټر دی انسټاګرام دی په دې باندې راځو او دغه شیز بړاس هم کوو پای کې لکه ستاسو غوندې خلک هم شته چې هغه ټوپه ټکاله هم کوي او خو دننه په یو بل خلاف چې کوم نفرتونه دي لکه سیاسي مجلسونه ما به دا اورېدل چې هله په پاکستان کې مونږ هم دا خبره کوو چې د پاکستان تحریک انصاف چې کوم ورکران دي هغو کې ډېر زیات مطلب دا دی د هغو په رویو ډېرې سختې دي او په نورو کې هم دي په دې کې زیات دي خو په بخنه سره د پښتونخوا ملي هم پارټي چې هم کوم فالوورز دي پای کې هم یو طبقه څه خلک داسې دی چې دا هغو بحث مباحث ته په سوشل میډیا واوري نو هغه حیران شي انسان چیرې یو انسان تعلیم هم شته وه شوق صاحب یونیورسٹیانو ته هم لاړل ګریجویټ هم شول سیاست زده کړل هم وکړل شهاده پورې خو په کوم بحث چې په سوشل میډیا باندې هغه کې د مقابل ملګري سره نو ستا به وهم ګمان کې هم دا راځي چې دا تعلیم یافتم دی دا پوه هم دی دا سیولایزډ هم دی تاسو به داسې خلک بلای نه چیرې خلک وایي چیرې تعلیمو کې خبر شي نه نه هیڅ نه ځي ډېر خلک ستا مطلب خلک تعلیم یافته خر ورته وایي تعلیم یافته خره که نه د سیاست دارنګه شی دی ما هلته ډېر ځوانانو ته ویلي هم دي ګوره یوه پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ده او دلته عوامي نېشنل پارټۍ ده آی د خیبر پښتونخوا سیاست کوي مطلب د ټول کام خبره کوي مطلب پارټۍ یی د خیبر پښتونخوا پارټۍ ده او هغه د جنوبي پښتونخوا دواړې ښې پارټۍ دي دوی کله کله بیس سره کوي مطلب سنجیده ځوانان دا تا چې کومه خبر وکړه د تعلیم په هکله دا خوا والا ډایرکټ و باچا خان ته بده خبره وکړي مطلب سپکه خبره وکړي دوی خوا والا ډایرکټ و خان شهید سپکه خبره وکړي یاره ستا او د ده بیس دی ته یې خپله سره معلومه کوي باچا خان د دې نړۍ دپاره د دې کام دپاره مطلب په خپل دور کې ډېرې قربانیانې ورکړي دي جیلونه یې وړي دي ستړې یې وړي دي چې پر ده څونه شیان پرز و تر خپلو پرزیاتو یې ډېر ورک و پښتنو ته کړی دی بیا د هغه بعد خان شهید د غونه ورک کړی دی لکه باچا خان چې کړی دی دواړو د کان دپاره ششه ورک کړی دی هغه کار ختم نه دی هغه نه د باچا خان په دور کې ختم شوی دی نه د خان شهید په دور کې ختم شوی کار یې نور و تاسو ته در پرېښی دی چې تاسو یې څنګه کوئ هغه چې تاسو ته بیس در ختم شي پښتانه ټیبل ټک هم دي ټیبل ګټي که یې په ښکنځا ګټي که یې په بده خبره ګټي که یې په بوګس باس ګټي بس دوی ته به ده ته بیس ورې لکه یې د نن شپې ګټه به د دوی که ته خوابدی کېږي که خوشحاله کېږي ستا سره دښمني راځي که دا مر جوب لیله دا خبره ځي که ته د خپلو مشرانو سپکه سپوروې خو زه به نن مجلس تا نه ګټم زه یې ګټم دی یې خالي پر ګټه دی دی په ګټه دی مطلب دا دی چې ته کله کینې نه ستا په دې نه دی چې مخامخ ماته شوق صاحب ناست ما او دی چې کله بحث مباحثه کوو نو زه په دې نیت ناست یم چې زه به دی ذلیله کوم او زه وګټم نو په دې ټولنه کې بیا ترقي نه کېږي په دې کې ډیبیټس نه کېږي په دې کې بحث مباحثې نه کېږي بحث مباحثې اولنه فیل دی د خپل مسایلو نه د وته چې مو باس کو کنه په ټولنه کې او زمون پر ویو کې هم دغه مسله ده بنیادی طور چیرې زما دا نیت نه چې زه د شوخ سیب نه خبره واره مو زده کم او زه دا عمرم چیرې زه بدیزي غلطه مته بدیزي ټکی نو د مسله ټول در ویو لږ مدلل به سر شوخ سره منی یار دا د زور شان نه دی چې ته په یو مجلس کې غلط ته دا به ته منې دا به ته اکسپټ کړې هم به زه منم دا زموږ د وس خبره نه ده چې یې نه منې دا زیاتوب دی دا سرزوري ده اچا ویلې ول یو بیا وکوبه سړی یو ځای ته تلی بیا هوښیار سړي خبرې ور وښولې چې دا به ورته ووایې بیا به دا ورته ووایې بیا به دا ورته ووایې نو دای چې ورغلی هغه هوښیار سړي ته چې خبرې شروع کړې شروع کړې شروع کړې هغه ورته دا خبرې ستا نه دي ده ورته د بل چا بې څه وسه وکړم هغه ورته ستا هغه دغه دي وویل ستا خبرې دغه دي نو خدای دې وکړي چې موږ به دغه خبرو ته نه سو اړ
مو شایسته خبری سیاست تم ختم نه دی تمام نه دی ډیر کار پات دی ډیر وخت غواړي هر سړی بخپل خپل کار کوي بس هغه خپل کار کړی دی هغه خپل وخت تیر کړی دی خپل کار یې کړی دی وکام ته شلار عمر شو ولې د بده عمر شو ولې د نور ستا کار دی کده د پر لار زی کاغه د ګوګل بو ولا پر لار زی کنه دوی خپل لار وکام ته ور شو ولې خو موږ له شکنځا و نه اخلاص شکنځا بیا له سیاسي له کم پرست سړي سره ډیر بد یی زین خدا سی پاتیان ای بس خالیز موش پاتای ده زه پکی ایم زه ده پلانی سلی ده چا نو مانم مطلب موش ده یا ده چا موریدانیو یا ده چا موریدانیو کنی زین شان لموریده ای زواتی لی ده زین شان پیکر غدی آقا ده یو پیکر سودا ده ده یو پیکر سوچ ده مطلب تا کرده ده چه پا پلانی سلی زه ده پیکر پا واجه ما یندیم زین خلق خویسی مطلب ده یو چا موریدان دی اغه بیل شاید اغه چار سکی کوي دی خو ته به ډیر سنجیده قدم اخلي دا سیدا خو زمونږ عموما مسائل چې کم دي د پښتنو په خاصه توګه باندې د سیاست په والي سره نو سیاست تر په سپک نظر مونږ ګورو په بډ بد نظر ګورو نو سبا چې ماحول دی نو زم په کورونو کې هم عموما چاته دانه ویلې کېږي چې راته په سیاست کې سوالا یا سیاست وکړه کړه دی الګ خپل دلچسپي و ټیک تاک نه په کور کې به تا سوکنی لی چیر بچی تا لارش پلانی تنظیم حصہ جوڑ شا یا لارش پخپل یو پارٹی ہو گو رہا پاکی بخانا یو پارٹی ہو گو رہا پاکی مطلب دار داغی حصہ جوڑ شا اس تا سو پٹو کو ٹکالو کیا مومن ما دا چیز آوری در قتل ہے دے چیر تا سو کلا ٹوک ہو کئی نو داغی نباد چکلا باس را ونڈوئی یا دغی ٹوکی نباد خبر ہے کوئی نو دا پہ کوئی جی دا کار بکو دا کار بنکو نو دا مومن دیر کم وی خو لکه مونږه اکثر د بدردی وایو کنزل کو سپکی سپوری وایو ٹھیک شو او پای کی مونږ ته اندازه نه لګی چې را زما د دې د چکم رویه ده د کوم محفل کې جناس هم یا کوم خلک تاسو فیسبوک یا یوټیوب ول خون خوته والی پاتې خدا چې کوم ناس مجلس ته ورې دن کې دوه په ذهنیت څومره غټه سر کولی شي تاسو یو غلط لفظ نو تاسو بدیش کی څومره احتیاط کوئ چې را مطلب دار زما پټو کو ټقالو کې د سی لفظ ورخی جی چې را دا غنه یو خاص خلکو ته لکه مطلب در خزو باره کې یا یو هندو دے سکھ دے بل کمیونٹی سره تعلق لري دا غباره کې یا یو په بخنه سره خزم پښتانه په طبقاتي نظام کې اختری دا کمزور پښتون دے دا درمیانه دے دا خپ پښتون دے مون په دې باس مبایسو کې هم ډیر احتیاط نه پکار چیرې کلا هم په مجلس کې ناسې باس کې نو دې خبرو ډیر زیات احتیاط پکار وی ما په خپل مطلب یوټیوب ته به زما 200 پروګرام وسینډر شوي په 200 کې به مطلب که زه درته وایم چې په یو شلو یا دیرسو کې کیدای شي له ما غلطیانې څه وي زه خپله بې تعلیمه سړی یم بې علمه سړی یم بیا ټوکې بې چوکاټه شی هم دی ټوکه خو یو تقریر نه دی مطلب ته راسی پر سټیج ودرې خپل مسائل دی بیان کو چې لما سره دا سوي دی لما سره دا ټوکی یو آزاد میډیا غواړي مطلب یو آزاد پروګرام خو بیا ما خپل ګپی په ډیر شایسته چوکاټ کې رانغښتې دي لکه دا اوس چې ما او تاسو سره شیروي په دې کې ما کومه داسې تیره خبر کړې په هغو کې مطلب په یو څو کې به یا ما به د ښځو په حواله په یوه ګپه کې زه خلکو ډیر خراب کړم هغه هلته ولور ډیر لوړ دی 15 لکه د ښځو ولور دی دا ولور تاسو ته وایي د ښځې چې کوژدن وکړې هغه د ښځې کمې پیسې چې وخسر ته مجبور کوو دا لس 15 لاکھ روپۍ 15 لس 40 50 دا مطلب دا د الګ کور جنې کور ته ورکې دا الګ کور یا د انجلۍ وکور زمون دلته الټه نظام دی موږ چې کم دی جنې چې کم رواده کیږي نو هغه په خپل واده باندې 15 لاکھ 30 لاکھ 40 لاکھ روپۍ خرچه کوي په سامان باندې چې کم د خاون کور ته راځي د خاون د کور سیب دازي مواري چې د جنې ته وکاله دا ش واده دی دا به زم د لیک او یو زه ما دا وکړم نو اوس روزي خان سیب زمونږ په علاقو کې بیا مصیبت دار چې د الګ ته طرف نه هم ډیر زیات کاله کی د الګ هم 30 لاکھ روپۍ 15 لاکھ روپۍ دا خرچه کوي سواد کې مومن داشي ډیر زیات دی او د کور طرف جنې طرف نه هم دا کی او دا ټول سیس زایزي نو او مونږ د رسم رواجو نو دومره وسنه سبا چې کم مهنګای دا کم حالات ته د مل دا غي باوجود زم په دې رسم رواج کې څه کمې نه راځي او تاسو په ځای کې ولور دی
نو لگا داو دا تا بدی قصه کی مون بلی اخته وی لگا دا بس کی گور دا گرد اله کنجلی سر خوشحال دی چار سوک دی کنا سر خوشحال دی دا دوی جوند په دوو دوو جوړو کې هم تیریدای سي او په یوه یوه بلستن کې هم د دوی ژوند تیریدای سي کنه د ډیرو شیانو سره ضرورت نسته چې ته کوټې و دوی ته په سونو په شیانو ډکې کې دا پر غریبه ټولنه ډېر اثر کوي نو هلته زمونږ په وطن کې د ښځو ولور چې دی شل پنځه ویشت لکه بیا ځوانان د کولې بډ راباسي د کولې بډ مطلب 200 کیلو 200 میټر لاندې و 8000 میټر فوټ لاندې فوټ لاندې بیا دې په پروتي کولا راکاږي د دا واده د پار هغه ولور چې دې پرکوي د د زبانی ختمه سي د ملامات بیا د دم ملامات نو ما ورته ویل مال زما په پښتنو دونی خوا به دیږي هغه زما خپل کور والا چې ده هغه هلته زموږ په وطن کې د ډلیوري کیسی زده کوي ما ورته ویل ټولنه غریبه ده زمونږ په وطن کې یوار دغه ډاکټرې نشته چې د ښځې کیس وکړي بیا که څوک ډاکټرې شي هم بیا هغه ظلم یا دونه انتیا ته ورسیږي که له چا سره پیس نه و هغه کوچنی نه ورکوي نو دته مال د ډیلیوري کیسز بزده کې که یو سرمایدار څوک در راتلو مطلب لاغزه پنځه زره پیس د زیاخستی اووه زره زیاخه ولې د لسو زرو دوی ټکان هم کوي ټیک دی خو که څوک بیا غریب راتلو د هغه کار بیا پری ورکوه هغه به ستا ثواب یې مطلب ښه دی د یو چا مصیبت ستا په واجه کلیر نو پاګه په کې ما ول په پښتنو مدونه خو به دی ژ زوایم چې د خپل شزه دی ور سره شریک کړي وای ګډه کړي دی وای ما په دی حواله مطلب چې د شوزو د نور غریب ټولنې خدمت وکي خودو از ما خبره یو وړله و د لګیت چې شاو کوس مطلب د دوی هغه د زینی سوایا کې سره ستانه زایه مطلب وغندله ما چک یا کوم سی شاو کوس نور کارونه ورپاته شو بس وس د خپل شیزي پروګرام مال وس ز په کوم سایکو کې تاسو توایم او تاسو مال دا ولور ډیر کم کوي انجلې یو الک به پزبانی کې مطلب خپل خواهشات به پرای خپل ژوند به پرای خپل خواند به پرای هغه چې دوی له دا پنځلو شلو لوکر په ور اخلاصيږي هم انجلې پر ملا کاځای یې مالک بیا به نو ته څه دوی ویل یو سپینګیری سړی و مطلب د اویا اتیا کلو سړی وی د دوو ودو خاوند وی مطلب نور یې په بدن کې دغه نه و زور نه و نو هلته مولي صاحب ویلی ول د جنتي غبه د یوه جنتي به اویا وري د داسې و دیواله ته شا ووای ولا څه یې کو ول نو څه یې کوو زما دغه حال دی